منگ تا دی سوک واہ نہ کئی، منگ تا دی سوک دا خبر نہ کئی چی ماشاءاللہ دمرا پالور دیشو، دمرا لائک دیشو، دمرا پالور تاثر قبر تزی، لائک تاثر قبر تزی، او کٹول جنت تلاڑو او ز جہنم تلاڑم. منگ سردزان غم دے مالا بدا قیامت پر روز دی متعلق تپوس کی گی، دا ہر سبت لے کی گی. نن اگوری نن دا محمد رسول اللہ پا دی امت کی ناب طول کی کمیشتا کنشتا. نن زما عزت مندو دا پیغمبر علیہ السلام امتیان اگور دا خویندو حقون اعلان دی کڑی دی کندی. نن اگور دا پیغمبر علیہ السلام امتیان دا یتیمانانو پا مالونو باندی خیٹی ورا چولی دی کندی. نن دا پیغمبر علیہ السلام امتیان اگور قتلونا کئی کنکی. زما عزت مندو دا یسورو پو دا پارا ورش اگورا دا پیغمبر علیہ السلام دا مسلمان وینتو یہی قسم پر رب العالمین زما عزت مندو دا قیامت پر رزبا دا اللہ دربار بلگی. اللہ با اعلان کی لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار این المتکبرون این الجبارون. دا دنیا دا سسٹم ختمی دو والا دے. منگ با حلی زلی کو، منگ با دا اخپل فریاد دا اخپل درد دا با امت تا بیانو کہ زما بیان لسوک رازی کن رازی، زما دا درد او فریاد سوک اوری کن اوری. امام زما عزت مندو شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ یوزے کی 15 گھنٹے بیانو، 15 گھنٹے دومر دنیا مجمع ورطناستوا 15 گھنٹے بیانو کو. بات کیو نوجوان راگے بات کی بیر حضرت زه خو د هغه کراچۍ سفر مې وکړو ستاسو بیان له راغم او تاسو بیان ختم کو. قربان زه د خپلو اکابرینو نشم ورته وی ای نوجوانا ما چې زرګاو مجمع ته کم بیان وکړو هغه مې هم د الله د رضا دپاره کړی دی او کینه تا ته هم 15 ګنټې بیان کوم او هغه به هم د الله د رضا دپاره. موږ په خلکو باندې نظر نه وي، زما اصلاح وشي، زما اصلاح وشي. قرآن کی اللہ فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا. اللہ تا تاول زانیت کردے بے زما عزت مندو اہل و عیال تا تخود لی دی.